أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د سایه دریم ویډیو لیکچر ته خره غلاست نن ورځې موضوع ده د لیکچر موضوع ده د نارمل ډیسټریبیوشن یا نارمل توزیع نارمل توزیع یا نارمل ډیسټریبیوشن څه ته وایي دا ډول شکلی زنګولې ته په پارسي کې یا زنګوله ورته زنګولې ته ورته یا ګونګړي ته هغه په سونو کې امیګو کې سیا چی بیل شیپټ او دته زیاتره د گاوسیان یا د ډیسټریبیوشن یا د گاوس توزیع یا د گاوس منحنی باندې هم دا مشهوره ده. د دې نور تیوریټیکل پراپرټیز یا تیوریکي خاصیتونه یې څه دي؟ وایي دا سیمیټریکل دي، متقارنې یا متناظر سیمه ګو تاسې ورته یې سکیونس نه لري. او نو ځکه یې وایي مین او میډیان څه ده یا اوسط او میډیان څه ده، دا چې سره یې مساوي وي. او شکل کې څه رقم معلومیږي؟ بیل شیپټ، یعنی ګونګړي ته ورته زنګولې ته ورته داسې معلومیږي. او بل د دې انټر کورټایل رینج یا د کورټایلونو تر منځ رج رینج یا وسعت چې د دریم کورټایل منفي اول کورټایل کېږي هغه 1.3 سټنډرډ ډیویشن دی. نو بناً دغه منځنۍ 50% والیو یا ډیټا چې ده دا په څومره انټروال کې 2/3 سټنډرډ ډیویشن انټروال کې پورته لمینه او 2/3 سټنډرډ ډیویشن انټروال کته لمینه دا ډیټا پرته دی. او د دې رینج چې ده د دې نورمال ډیسټریبیوشن رینج چې ده یا ایکس چې ده دا له منفي له اته نهه نه په اصطلاح لوی او له مثبت له اته نهه نه کوچنی، یعنی د دوی ترمنځ پروت دی. دا چې دی هغه تیوریکي پراپرټیز دي یا تیوریټیکل په اصطلاح خاصیتونه دي. ښه، په عمل کې چې دا ډېر ډیسټریبیوشن چې دي نارمل ډیسټریبیوشن ته ورته وي، مونږ نور ډیسټریبیوشن هم لرو. چې نن یوازې په نارمل ډیسټریبیوشن خبرې کوو ځکه چې نارمل ډیسټریبیوشن چې ده مونږ په انفرنشل سټیټسټکس کې ډېره زیاته په کارېږي. وروسته که فرضیه ټیسټ کوو که انټروالونه اسټیمیټ کوو ټول د دغه نارمل ډیسټریبیوشن په اساس باندې مونږ څه شي کوو تحلیلوو یې. نو دلته یو مثال مثلا یو په مثال کې تشریح کوو. په مثال کې داسې کوو چې یو مثال ته مثلا 10,000 بوتله د یوې ورځې موږ راخلو د نوشابې مثلا سافټ ډرینک د دې راخلو ګورو چې څومره ډک شوي دي، دا څومره نوشابه ورغورځول شوې ده دغه بوتلونو ته. نو د موږ کنټینیوس ویریبل آف انټرسټ یا د موږ کوم ویریبل چې غواړو کنټینیوس ویریبل چې غواړو مطالعه کوو، نو هغه څه شي ده اماؤنټ آف سافټ ډرینک فیلډ، یعنی هغه مقدار د دې نوشابې چې ورغورځول شوې دي بوتلونو ته، دا وایي نارمل ډیسټریبیوشن ته ورته ده ګورو یې. نو د دې وایي دا د 10,000 بوتل چې دي وایي دا په دغه رینج کې پراته دي، د 1.5 لیتر نه تر 1.55 لیتره کې وایي دغه سې دي. دا تقریبا بیل شپ ته ورته ده دا ډیسټریبیوشن. اوس ګورو چې دغه ډیټا راکړې ده، مثلا دغه ټیبل موږ ته دغه ډیټا ښیي چې 10,000 بوتله دي له سافټ ډرینک نه ډک شوي دي. دلته اماؤنټ ته مقدار چې څومره نه مثلا دغلته په اصطلاح موږ هغه کلاسونه جوړ کړي دي، دغلته هم ریلیټیو فریکونسي جوړه کړې، مثلا 40 بوتله په 10,000 بوتلو کې 40 بوتله چې دي دغومره مقدار باندې دي، مثلا ورغورځول شوی ده 122 بوتلو ته له دغه مقدار نه لوړ ولې له دغه مقدار نه کم، یا 1.5 نه کم لیتر نه دا چې شي ورغورځول شوی ده. ټولو هغه ریلیټیو فریکونسي جوړه شوې ده. ریلیټیو فریکونسي خو موږ تاسو پوهیږو که په فیصدي ونه خو یو کېږي، یو په فیصدي کې خو سل کېږي، سل فیصده کېږي. نو بناً اوس راځو د دې هغه رسمو ډیسټریبیوشن یې رسمو نارمل ډیسټریبیوشن یې رسمو. ښه، دا په دې خوا باندې هغه ریلیټیو فریکونسي ده چې په تېر جدول کې موږ دغه ته وښودو نه، ریلیټیو فریکونسي ده دغه په ورټیکل اکسس باندې ده، عمودي محور باندې ده. او په دغه محور باندې هغه کلاسونه دي، هیستوګرام موږ رسم کړی ده او دغه بل پولیګان هم پر رسم کړی ده. بناً شکل چې ته ورته ده شکل یې نورمل ډیسټریبیوشن ته ورته ده. خو یوه خبره دلته شته چې د نورمل ډیسټریبیوشن یو پراپرټي دغه ده چې دغه تر لایه تنهایی پورې د رینج رسیږي، ولې دلته بوتلونه دي دا یو ورکې صدک نه کوي ځکه بوتل خپلې اندازې زیات نه شي ټیکېدلی
او نو په دې خاطر باندې دغه یو پراپرټي ورکه اغ نه کی صدق نه کی ښه دلته راځو د نورمال ډیستریبیوشن دا فنکشن ده فنکشن هم دغه داسې یو پر دو پای ستاندرډ ډیویشن دی مربع جذر لاندې او په دا ایخو پیژنه سي ای چې شي دا ای موږ په نیچر لوګاریتم کې هم کاروو داسې ده دا یو کانسټنټ ماتماتیکل کانسټنټ یا ریزیکی کانسټنټ سی دوه اشاریه یو اته دوه اته قیامت او ستاندرډ ډیویشن خو را معلومیږي نه او بل دغه ته بل پای پای هم موږ ته قیامت معلوم ده چې هغه درې اشاریه یو څلور یو پنځه نه ده او دغلته ایکس ایکس خو پیژنو چې ویریبل د کنټینس ویریبل ده بل میو ده میو چې دغه هم پیژنو سیمین ده او ستاندرډ ډیویشن خو اسم الریډي ویل ستاندرډ ډیویشن نو دا یې چې ده د دې نارمل ډیسټریبیوشن یو تقریبا لږ مغلقه هغه ده فارموله ده خو دلته دا زیاتر ورکی کانسټانت لکه پای کانسټانت ماتماتیکل کانسټانت او همدارنګه ای چې ده دا کانسټانت نو بنا ان دغه یوازې د چی پورې ډیپینډنټ ده دا رینډم ویریبل ایکس دغه ایکس چې موږ یې مطالعه کوو هغه شی چې موږ مطالعه کوو هغه د چی پورې ډیپینډنټ ده یا وابسته ده یوازې د دوو پارامترونو پورې سي یو مین ده یا میو باندې سي ښیو او بل ستاندرډ ډیویشن ده سیګما باندې سي ښیو په دې پورې تړاو لري یا ډیپینډنټ ښه دلته بله موضوع ده وایي نارمل ډیسټریبیوشن چې دي که چېرته دغه پرکو کې نه ډیټا پورې پرک کوي ډیټا مثلا اوس دغه دوه ته وګوره اے او بی ډیسټریبیوشن د دغه سېده اوس مین سېده ګوره سره مساوي ده نه دا د ایکس محور ده نه په مین سره مساوي ده ولې ستاندرډ ډیویشن چې دي تفاوت سره لري دواړه نارمل ډیسټریبیوشن او دغه نارمل ډیسټریبیوشن د دغه مثلا سی دی ایس سره نه د دغه بیا مینې نه ده مساوي ځکه دغه مین دلته پروت دی دغه مین دلته مینې زیاته نه ولې ستاندرډ ډیویشن چې ده دا سره مساوي ده د دغه د اے او د بی بیا چې ده مین مساوي ده ولې ستاندرډ ډیویشن چې ده دا متفاوت ده ښه اوس راځو یو بله موضوع کې رانغاړو چې هغه کمپیوټنګ نارمل پروبیبلیټیز ده چې موږ څه رقم هغه نارمل احتمالات په اصطلاح سنجش کړو دلته موږ څه کار کوو دلته موږ لکه مخکې چې ایکس باندې غږېدلو چې ایکس کنټینیوس ویریبل نارمل ډیسټریبیوشن باندې غږېدلو وایي هغه فارموله هم تېره فارموله هم وهنو په دې اساس باندې موږ غواړو چې دا څه شي کو دا ترانسپورم یې کو و څه شي ته واړوو د زیډ ستاندرډایز ویریبل ته واړوو رینډم ویریبل ته واړوو دا د ایکس ویریبل نو که ستاندرډایز زیډ هغه ته کنټینیوس رینډم ویریبل ته اړوو نو په دې صورت کې فارموله دغه داسې ایکس منفی میو یا اوسط پر ستاندرډ ډیویشن باندې نو راځو وایي پرک چې شي ده چې واړوو د دې پرک بیا نو څه شي ده پرک دغه ده چې رینډم ویریبل ایکس ده هغه ګوره بیلابیل اوسطونه اخیستلی شي او بیلابیل ستاندرډ ډیویشنونه اخیستلی شي ولې د ستاندرډایز رینډم ویریبل زیډ څه ده هغه همیشه یو څه چې شي زیرو وي او ستاندرډ ډیویشن یې یو وي نو که غواړو دا باید دې ته چینج کړو تر څو کار اسانه شي بیا هغه فارمولې ته هم ضرورت نشته دې ته چې چینج کړو اتې مخ ته ځو ښه بیا نو وروسته اتې موږ کولی شو چې د هغه زیډ ټیبل یې بولې که د نارمل ډیسټریبیوشن ټیبل یې بولې که د نارمل پروبیبلیټیز ټیبل یې ګورې په هغه کې بیا وروسته اتې د ارزښتونه د زیډ را پیدا کولی شو او ایکس مو چې ورې هغه په اصطلاح چینج هم که دغه ته زیډ ویریبل ته بیا د زیډ ارزښتونه له ټیبل هم پیدا کولی شو دلته هم د مثال په مثال په توګه یو کار کوو چې دا سره کم لاسته راځي د مثال په توګه وایي تېره ډیټا ښیي انټرنیټ سره کم ده مثلا په یو ځای کې انټرنیټ ګورې چې د دې یا ویبسایټ ګورې چې مثلا په کوم یو کې زر یا ویډیو ډاونلوډ کیږي یا شبکې ګورې چې په کومه شبکه کې په اصطلاح ښه کار کوي او ویډیو زر ډاونلوډ کیږي مثلا ډیټا راکول سوې ده مینې چې ده اووه سیکنډه ده په اووه سیکنډه کې مثلا یو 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 ویډیو ډاونلوډ او ستاندرډ ډیویشن هم چې ده دوه سیکنډه ده او تقریبا د دغه ډیټا م سره ټوله کړې ده دوه په درې ډاونلوډ ټایم چې ده د پنځو نو سیکنډونو تر منځ ده او تقریبا پنځه نوي فیصده ډاونلوډ ټایمونه چې دي د درې او یولسو سیکنډونو تر منځ دي ښه نو بنا ان وایي که دا رسم کړو نو شکل به یې څه رقم شي
شکل به بیل شفت کرپسی یا په اصطلاح نارمل ډیستریبیوشن ته ورتسی ښه په نیکس سلاید کې ګورو فارمولا يم دغه د زیات مخکې مو ویلې چې فارمولا دغه د مثلا د تدنی نو سکندونو لپاره ګورو چې زیات واړو مثلا دغه یو معلوم هغه مثلا مقدار سن سکندونه دي مثلا نه سکند ایکس د اوس زیات ته سره کماړی زیات نو مساوي کیږي ایکس ایکس هم نه منفی لکه غتی را فارمولا کې شو ویلې منفی چې شي میو میو د دغه چې شو مخکې تر سلاید کې مو ویلې سی میو یې و سکند د استاندارډ ډیویشن هم 2 سکند د نه منفی و 2 2 تقسیم پر 2 یو نو زیاتې څومره کېږي یو کېږي ښه دلته هم دغه شکل کې اوس خو ترانسفورمیشن آف سکیلز دا څه رقم د ایکس سکیلونه و زیټ سکیلونه ته واړو نو دغه مثال چې اتیرم وخودو مثلا دغه څومره و سکند سی و میو یا اوسط و سکند او مثلا نو سکند یو ل سکند تر دې ل سکند نو پورې نو راځو هغه د یو ترانسفورمیشن فارمولا په اساس باندې زد د زد سکلونه څومره کیږي مثلا اوسط د زد خو همیشه زیرو وي په یو سره مساوي ده یو لسه د دوه سره مساوي ده او دیار لسه هم د درو سره مساوي ده او د خواته سي زو مثلا درې ستاندرد ډیویشن اسې په د میو نه ښکته زو درې ستاندرد ډیویشن اسې د میو نه پورته زو تقریبا 95% دغه ټوله ډیټا کور کوي په دغه ځای کې یا 95% احتمال دا د سیمیو په دې کې موجود وي او یا دغه 95% دوه نیم دلې دا دا احتمال موجود ده سیمیو په دې کې نه شامل بینن دا مسائل ورستم چېړو خو راځو چې څه رقم ایکس وزیر ته واړو دا مسله مهمه ده نن باید په دې باندې پوه شو چې مثلا د ایکس کنټینیوس رینډم ویریبل و څه ډول د زیټ کنټینیوس ستانډرډایز کنټینیوس رینډم ویریبل ته واړو بنا د نن لپاره همدومره وکړو کومې پوښتنې نو کولای شئ کمنټ کړئ مننه.